السلام علیکم ویورز نن چې کوم زمون ټاپک دی هغه د نیوټروفیل باره کې دی چې زمون باډي کې نیوټروفیل نارمل رینج سره داغه د فارا د های او لو د فارا کوم ټرمز یوز کیږي او چې کوم نیوټروفیل دی اپ باډي کې های کیږي د س وجو داغه کازي سری یعنی د س د وجه های کیږي او د س وجه چې کوم دی هغه لو کیږي د دې کم داسې کنډیشن دی چې داغه د وجه دا های کیږي او لو کیږي دے بارہ کے منگا سمپل ڈسکشن کو منگا پریویس لیکچر کے ڈبلیو بی سی کاؤنٹ بارہ کے ڈسکشن کے لیکن یاد ساتھی چ ڈبلیو بی سی چکمنی آغاز انوسارا منگا ڈیوائڈ کے لیے دو ٹائپس کی یو دا اے گرین لوسائٹ اور یو دا گرین لوسائٹ اے گرین لوسائٹ زمون سرا ہاغا ڈبلیو بی سیز ٹائپس دی چھ ہاغے کی زمون سرا گرینیولز ایبسنٹ وی ہاغے کی زمون سرا دو ٹائپس رازی یو دا لیمفوسائٹ یو دا مانوسائٹ اور گرینولوسائٹ ہاغا سیلز دی ڈبلیو بی سیز دی زمون سرا چاغی کی زمون سرا گرینیولز ہاغا پریزنٹ وی نو اگی کی زمون سرا تھری ٹائپس رازی نیوٹروفیلا بیزوفیلا اور اوزینوفیلا نن بمون جسٹ ڈسکشن کو دا نیوٹروفیل پہ بارے کی چی نیوٹروفیل زمون سرا نارمل کنسنٹریشن سدے رینج سدے پہ باڑی کی اور دا ہائی کی گی اور لو کی گی دسل وجی باڑی کی دا سی سن قسم چینجز رازی ڈیزیز چداغی دا وہ چیز ہم سردا ہائی کی گی اور لو کی گی اور ددی دا ہائی اور لو دا فار کم ٹرمز استعمالی گی سو رازو نیوٹروفیل سائٹ تا یاد ساتے نیوٹروفیل چکم دے دے تمنگ گرینولوسائٹ ہم ویلے شو ولی چدا زم سرا پدی کی گرینیولز آلریڈی موجود وی اور دے تمنگ فولی مارفو نیوکلیئر سیلز ہم ویلے شو یاد ساتے چکم نیوٹروفیل دی دا زم سرا پ بون میرو کی ددی پروڈکشن کی گی یعنی پ بون میرو کی دا جوڑی گی لائف اسپین طرف ترازو چکم نیوٹروفیل دے ددی لائف اسپین پ بلڈ کی زم سرا آغا اتو گھنٹو یعنی ایٹ ہار سفوری وی یاد ساتے دا یو پوائنٹ چې زمون سره د انسان په باډي کې ډیلی چکم دی راوند اباوت 100 بلین نیوټروفیل لا ډیلی چکم دی هغه پروډوس کیږي د دې شیپ سایت ترازو د نیوټروفیل چې کوم شیپ هغه زمون سره سرکولر شیپ وي او یاد ساتي د دې چې کوم سایز وي هغه 8 to 15 مایکرومیټر وي اس رازو نیوٹروفیل چکم نیوکلیس دی پدی دازم سره ملٹی لوبڈ نیوکلیس وی کتا سو دل تکے کتل شی دازم سره نیوکلیس دی دی کی چ دن نہ کوم لا لوبز دی دا ما فور لوبز لیکلی دی ٹھیک شو ڈرا کلی دی دا لوبز چکم دی دی وج دیتا ملٹی لوبز ویل زکه چ دی کی زم سره 3 ٹو 5 لوبز دا موجود وی مختلف بکس کی مختلف ویلوز ور کلی لیکن دل تا ما صرف 3 ٹو 4 چکم دی اغلی کلی دیکھیے زمین سر سے بھی 3 to 4 لوبز دی فن نیوکلیس کے لیے موجود بھی اور دا چکم لوبز دی یاد ساتھ دل تو اگو رہتا سو دا لوبز چکم دی دا زمین سر سے دا لوبز دی فن نیوکلیس کے دا نیوٹروفیل دا لوبز دے اوبل سر دا سی کنیکٹ شو بھی دی ٹھیک شو پہ یو جینیٹک مٹیریلز باندھے چ آگا جینیٹک مٹیریلز تو منگا سلینڈر سٹرینز ہم ویلے شو او کروماٹین سٹرینز ہم ویلے شو ٹھیک شو لو اس رازو سائٹوپلازم سائٹ دا نیوٹروفیل دا نیوٹروفیل پا سائٹوپلازم کی یو قسم گرینیولز موجود بھی فرفلش گرینیولز موجود بھی چہا گرینیولز چکم دے آگے دا فرائمری یا ایزوروفیلک گرینیولز ویلے شی دا چکم گرینیولز دی ٹھیک شلو فرائمری یا ایزوروفیلک گرینیولز دا چکم گرینیولز موجود بھی زمین صرف نیوٹروفیل پا سائٹوپلازم کی چکل دا انسان باڑی تا فورن پارٹیکلز یعنی مائکرو آرگنیزم ہاگا انٹر شی نو دا چکم پرائمری اور ایزوروفیلک گرینیولز نو دا ہاگا مائکرو آرگنیزم پر کل کولو کی ہیلپ ورکی نو دا دی پوجہ باندے دا پرائمری اور ایزوروفیلک گرینیولز تمونگا مائکرو بائیسیڈل ویلے شو مائکرو بائیسیڈل مطلب دا دی چدا پو مائکرو آرگنیزم کلنگ کی ہیلپ ورکوی ٹھیک شلو اس رازو دا پنشن سائٹ تا دا نیوٹروفیل چا دا نیوٹروفیل پر باڑے کی پنشن سدے یاد ساتے کل چا دا انسان باڑے تھا بیکٹیریا وائرس وغیرہ انٹر شی نو دا حقی پائٹنگ دا فارا دا حقی دا کلنکولو دا فارا چکم پسٹ سیلز رازی ڈبلیو بی سی اغا نیوٹروفیلز دی اور دا ایم سی کیوز پوائنٹ آف ویو سر یاد ساتھی چکل دا انسان باڑی دا مائکرو آرگنیزم بیکٹیریا یا وائرس انٹر شین دا حقی خلاف چکم پسٹ سیلز دی دا حقی دا پائٹنگ دا فارا دا حقی دا کلنگ دا فارا رازی نو حقا زمون سر سدی نیوٹروفیلز دی اور دا ہم یاد ساتھی چپا کمزے کی زمون سر پس وی ٹھیک شلو کمزے کی چیز ہمارا پس انفیکشن بھی ہاگا انفیکشن زے چکم دے پائے کہ ہمارا پس موجود ہے التا بدن ہمارا نیوٹروفیل موجود بھی یعنی پسیفسز کے زمون سر نیوٹروفیل الریڈی بدا موجود بھی ددی چکم بل فنکشن دی اگا دادی چی کل دا فائٹنگ کینو دے دوران کی
فار ایگزامپل بیکٹیریا وائرس چې کوم دی هغه په دې باندې څه شي په دې باندې زورور شي. نو دا چې کوم دی چې کوم ادر ڈبلیو بی سی دی بیسوفیل او زینوفیل هغو ته سیگنل فاس کوي چې تاسو راشي او زما سره په دې مایکرو ارګنیزم په کیلنګ کې څه وکړي, هیلپ وکړي, فایټنګ وکړي. ٹھیک شولو, اس راځو د نارمل رینج آف نیوٹروفیل سائڈ ته چې زموږ سره د نارمل ویلو سدا د نیوٹروفیل مختلف بک کې مختلف ویلو ورکړي دا, لیکن ما چې کوم دلته لیکلي دا هغه د زموږ سره 55 نو والا تر 70% اف ورزم سره نارمل ویلو دا د نیوٹروفیل په بلډ کې. اوس د نیوٹروفیل های اور لو د فارز زموږ سره دوه ټرمز یوز کی, یو ته ویل شي نیوٹروفینیا اور یو ته ویل شي نیوٹروفیلیا. چکل ہم دا یو ورڈ فار لاسٹ کی فینیا راشی داغی مطلب بھائی ڈکریز لو, اور چکل فیلیا راشی داغی مطلب بھائی انکریز آف. ٹھیک شلو, نو نیوٹروفینیا نیوٹرو مطلب دے نیوٹروفیل, اور فیلیا مطلب فینیا مطلب دے ڈکریز لو ہو جانا. چکل زمون سرا نیوٹروفیل چکم دیا غدر 55% نپ باڑے کی کم شی نو ہاگا کنڈیشن تمنگا نیوٹروفینیا ویلے شو. اوس رازو دی کازیس تا وجوہات دی سلی چپ باڑے کی نیوٹروفیلز چکم دی آغی کنسنٹ داغی رینج کمی گی, ولی نیوٹروفیل کمی گی داغی کازیس زمون سرا ڈرگز دی زید دا سے ڈرگز وی ڈاکٹر دا کینسر مریض تا اکثر کیموتھراپی کئی سی ٹی مطلب کیموتھراپی آگے کے دا سے ڈرگز یوز کئی چاغی پہ وجہ نیوٹروفیل کمی دلے شی. دا سے سیپسز دے دا سے انفیکشن دا سے چپاگی کی زمون سرا فس موجود بھی ہاگا کنڈیشن کی زمون سرا چکم نے نیوٹروفیل آگا لوکے دلے شی نیوٹروفین یا رت لے شی. دا سے ریومیٹڈ آرترائٹس چکم دا جائنٹ ڈیزیز دے دا زمون سرا آٹو ایمیون ڈیزیز دے فدے کی ہم نیوٹروفین یا رت لے شی. دا سے بون میرو فیل اور دا بینو بون میرو چکلا فیل شی داغی دے وجہ نیوٹروفین یا رت لے شی. دا سے لیوکیمیا چکم بلڈ کینسر دے دے وجہ رات لے شی. اپلاسٹک انیمیا اور ہیپاٹائٹس اے بی سی دا سی ایچ آئی وی ایڈس چکم نے داغی دا وجہ نیوٹروفینیا رات لے شی. اس راسو نیوٹروفیلیا تا چی نیوٹروفیلیا ستوے لے شی اور داغی کازی سری نیوٹروفیلیا چی کلم زمون سر پا باڑے کی دا نیوٹروفیل چکم رینج دے آغا دا 70 نز انکریز شی زید شی نو دے کنڈیشن تا منگ سوے لے شو نیوٹروفیلیا. یاد ساتے دے چکم کازی زدی آغا سری دا بیکٹیریل انفیکشن کی زید تر نیوٹروفیلیا رازی اور وائرل انفیکشن کی. دا سی انفلیمیشن شو انجری شولا سرجری شولا اسموکنگ کے ہم دارات للی شی. ٹھیک شولو, ہائی اسٹریس کم انسان چیزیں ٹینشن اخلی اسٹریس اخلی حقی کے ہم نیوٹروفیل کاؤنٹ زیتے دے شی یعنی ہائی کے دے شی نیوٹروفیل یارات للی شی. سیویر ایکسرسائز کی نیوٹروفیل یا کر کے دے شی. دا سی اسٹیرائڈ سے سوکھ زیت یوز کی ہارٹ اٹیک کی. اور چکم لاسٹ آپشن دے اخلی سی ایم ایل یعنی کرونک مائلائڈ لیوکیمیا کے ہم زموں سرا نیوٹروفیلیا اکر کے دے شی. سو دا جسٹ اباؤٹ نیوٹروفیل بارہ کیو. ان شاء اللہ نیکسٹ لیکچر کے منگا ادر چکم سیلز دی گرینلوسائڈس دی نیو بیزوفیل اور ایزونوفیل بارہ کی پر ڈیٹیل ذرا ڈسکس کرو. سو تھینک یو, سی یو نیکسٹ ان شاء اللہ.